السلام علیکم ملګرو زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان نریشتیا زیم احمد سید او دارا سره درڅنګ ولاړ دی جنید بھائی نو خا جنید بھائی سوای کم خو بوزو بس تارا خوشی کړو ته مو بوزین او تعالی لارې ګدری معلومی دی ارپانا ولی یار غلی غلی ناست خپای ولی تا پد نه زما ټمپریچر دی ټمپریچر دی دے اره کراشی رسټڈی ټمپریچر دی په مله خپای زما ټمپریچر دی نیرپان ها نو د خیر سره روانګی ده دلته کې دا دکانونو دلته کې نمهر سو واخیست ا دینه چکم مخ کنه ولا غوغي کې ما تاسو ته یو خبره کړو چې کلم تاسو دی علاقې ته راځي کوشش کوی د خوراک څخه سامان چې کوم دی هغه ځان سره دا کوړه دی د قانون نه هم راخستلې شي کوچري سوابي سیډ ناراضي کوړه هټک بازار نه یا د نوخار بازار نه چې دا هغه تاسو ځان سره راخستلې شي کم ځای کې ملاويږي شړه د ظالما خا جنید بھائی دے علاقې ته د دې اصل نوم خو دې حسن دره خو دې ته دې پاس غر ته چې کوم دې ته ډنګ ډنګ وای دې کلی ته دلته کې به ډورو نه وال نه بس خلک به چې خبرول پاغړول به خلک خبرول نو ډنګ ډنګ به کا واغن اوس دې علاقې ته نوم خلک ډنګ ډنګ وای سپیدا نشته دی هیڅ سپیدا نشته دا ساغه د سوات علاقې خونه دی را چې دلته کې غټي وبجمه کیږي